تكشوف يوز البيع. السلام عليكم. وعليكم السلام. دسته صغير افريدي تاسو ټول افريدي یعنی نه متفرق دی بس پتن نه دی ډیر کومنه یې کله کوم خو یو پختن دی کنه او او لکه بده نوم باندې څومره بدل خلق دی بده کې نور بده کې ډیر قسمه کومنه یې خاص عمر لکه کوم کوم ناسی مندوخیل وزیر مسعود او عثمان هیل او بغیره بغیره زه ټول پختان دي کنه او پختان دي ها او ته پختان دي کنه او نو ته دا دا څنګه تا پختانونه چې تاسو پورې وعده نه ده قدر کړي نو بس دا خو د ټیم خبرې کنه څه ټیم خبرې 3 بجکر 5 منټ باندې ته وعده وکړه په داسې مکوا ها کله ټیم راشي بس دی به کو کنه کله ستا ټیم بکل راځي موږ دا غوخه خوای چې موږ د خوشالي یاره تقریبا یو سال نو وعده دی کی کته کې زه داخل ته پوسګه وایو بیا څه څه چلے راشه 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 تاسو ډیر وای وعده نه لیکلی نه لیکړی او تاسو خیر سره کار لا کوي خیر ځان نکاح ولا زه ترم ښه او که نکاح مې ته نه تر کړی نکاح پلار بم بیا زم ښه او زه خیر سره زما بچی زه لا باندې فخر کوم فخر در باندې کوم ښه او افرین تاسو نن درو زما نوم محمد نکاح ته اوسه ما سری وګای نه تعلق ساته ما سری وګای نه اب هغه کې جنې وای کنه جنې یا کنه زنده آباد او ګور کنه دې ته وای پختہ ها وعده ولې بس بس لکه سوق دلی دلی په خاندان کې خاندان نه بار نه بس په دې روم شوی دا وعده لاندې شي او زکه د سچو مسکې مسکې ته کېته کنه چې انت استاد سره ضرور ما نوم خالق یار دی خالق یار سر تاسو کویدن شوی دا کویدن شوی دا کویدن دی شوی دا او خپل دغه خوښ شوی دا یس خپل ورته شوی خا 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 او په فورس څومره کله تا جوائن کړی دی 2015 نه سٹارټ مو خا مته دې فورس دې خپل خبرو کړ کوم چې ته متاثر کړی او تاسو مجبور شوی چې دې فورس ته درازم یاره بس دا دغه فورس دی پورتانو کورس دی دې وجنه ته زراغلم نه ستیش یو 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 شی مونږ ته وګورستا په شانتي څومره خپلې زمانه خپلې ما خو بیا چھوڑ پزان والی تچی پچی پی بزان لگول لی گنا تو خو نیچرل سا بیوٹی دا تمرا خولے دی فورس کی کم شی دسی تو لک مجبور کرے چریا دی دی فورس تو زما یو انسانی کنا لک یو جذبہ پیدا سی پسو جی پیدا کی سا سا تو نو فورس تو دی وجو تو دارا د پختنو فورس تو اترا لے اب چس کئی یس سر چس کئی ہاں اتے جی بزت دے دے پرانلن دا دسی چے پختنو فورس تے او بلکہ دسی چے مالا خوش خفا خبرو که چه بادران جیتا دازی کنه او کنه دی فورس تا خوب بادران لازی ودره که چه تا پوس خطیو که ما تا پتا دا بادران دی زکر دلتا والار دی کنه یو خطو چه دا بیتا پوس را رنو زی گره پا دی مز که کنه اچه خبر زتا کم زتا شربت خان دا تسنوی نو آقا با دا سر زتا دوستی اگه ما روزن ما سر یوزه منگا کار کنه یوزه اگه تا زمان پتا دا اگه تا خب پتا دستا فورس چه کم دی کنه دا د بهادرانو فورت زکه وته دی نه په دې کې شک شته هیڅ شک نشته دا شک پکې دی مړه ده حل نه وای ته کوم خبرې دي چې مجبور کړې چې دی فورس تراله دا ډېر نډر بهادر او ملما دوس فورس دی موږ له کدي کې خپل ملما او خپل مشر په شرکت درشته دی او جان موږ دی فورس تراله وا وای بهادر دی او ملما دوس دی وڅ چې ستانه سوک ته پوسو کی سبوت وای پتنه چې دا بهادر دی او مهمن دوست دی یا زنده باد او ته خبره وسته پختون سره به نور وتم وې کنه یس سر چې مل به دوست دی او بهادر دی او سچ نه غټه خبره دادا چې ولاړ په دین اسلام دی او د پاکستان یس سر نسی دا کنه یس سر زنده باد خیر تاسو به زو دې چې نلې ګما نن دې شکار مالو کدي شکار څه څه سوي کوم څه سمر مد دې پتی دوجې شکاله مې مزاتو کړو دې سره وي ختانې مې غوړي ها وما دوم را بهادر قوم چې تنو لیدلې او داسې بادران ما چې تنو لیدلې زه په فخر زکه کوم چې کله مونږ ته ضرورت شي په ملت کې ځان دار او اوس کوم ما ته ضرورت شته د دې نه سړې لیګلې نو چې زدا سره یې منو ته بل چا ودرېګه ودرېګه صبر وکړه صبر اتلې فون دا کزر کټلې فون دوه غ فورس نه 30 فورن چی راځي اغه سو هغه ته اوس په دې سات کوم تا تا سرکار په کوم ودرېګه مله خې دې ما سره دا ټلې فون دا کې یو مې لړه کټلې فون سر تاسو دا جوړو کراټو ولا نه دي نه نه ودرېګه زه غ فورس ته اوس کوم ودرېګه یو مې دې جی ودرېګه ودرېګه 3G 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 وقت صفا حلوا سو کے
پولی شوازای ما خدا کم سی یه چهر ملک ملک وقت پاتی دی باش یه وقت پاتی دی خدا ما فریدینا حکومت وی داری تکرس ایه نو پا دی وجه ما فریدینا ما توی تو با مونگ سره لا زنده آباد مصطفى چا خو بیدن بچه چا خو بیدن لا لا مونچه تا مونچه تا یوزه بچه جا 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 برکت شاد آلا نایسته برکت جنونگی بچه جا چه چو پاتی شویم او چیزه بس با وسه سودې پاس به انسپکټریم کخلی دا یو کته چې دا فورس تاسو ولیدو مالا نمبر 9 ڈائل کړی دا لتر اور چې دا ما سره یو ځوې دي ځنه بزینه دا بریک نه بعد مونږه واپس راځو خو یو زور سره فورس سره نه کنا لبایکا یا لنجا زنده باد